بالخير يا فتاح يا فتاح ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتاح يا فتاح ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا فتاح دلی دعا دا مطلب دی چی ربی یسر ربی زمارا با یسر ما دی احسان کی ولا تعسر و گرانے رکھما وتمم بالخير والا بخير سره اختتام تو رسے لکه چې کوم کار مسړي شروع کی نو خدای چې غل الله پاک سره یا فتاح اے دروازه کول او هون کی دې دروازه پر مستون دي دا مستون دواره دا با صحابو خپل شاګردان بیا و تابعین او مستقل بدا زمو استادانو چې کوم کوم کتاب شروع کو دا درې بیره بیدا سمون ته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين دا سوره الفاتحه دا و دا قران دا شروع کیدو نہ مخ کی دوری اهم خبر ذہن کی کیدے یو خبر دا ذہن کی کیدے چې دا وہی دا تم چې اس کوم لولو او نبی علیہ الصلات والسلام باندې چې دا الله تعالی طرفا کوم وہی نازل دبا نو هغه با نبی علیہ الصلات والسلام په سینه کې محفوظ دی او موږ ته به را رسوله موږ ته د دې وحی څه ضرورت دی چې الله پاک په نبی علیہ الصلات والسلام باندې وحی نازل کړه او موږ هغه وحی چې دی هغه لولو او د هغې مطابق ژوند تېرو د دې ضرورت نه هم هر مسلمان له ځان خبرول پکار دی چې د وحی موږ ته ولې ضرورت دی بعضې چې کوم لبرل کسان دي یا د دین نه پوره نه واقف نو هغې دا وایي چې موږ سره خو عقل وو او عقل کې دا صلاحیت وو چې موږ خپل خو بد پیژندلي وو په خپل فایده او نقصان باندې موږ پوه شوي وو نو بیا الله پاک زموږ د رهنمایۍ ولې اراده وکړه او موږ ته ولې لار ښیي موږ هر سړی عاقل دی او موږ په خپل ښه بد پوهېږو په دې پوهېږو چې دا تور دی دا سپین دی دا شین دی په دې هم پوهېږو چې دا کونډه ښځه ده نو دې سره به ښه سلوک کوي دا یتیم دی نو دې سره به ښه سلوک کوي دلته ظلم کېږي نو دا ښه کار نه دی دغه دی کې انصاف کېږي نو دا ښه کار دی نو چې کله دا الله را طرف نه موږ له عقل را کړی څیز پېژندلی وو نو د وحي ضرورت څه وو د دې دپاره علماو د وحي د ضرورت مستقل یو بحث بیان کړی و هغه دا دی چې الله پاک او زموږ ستاسو د ټولو دا عقیده ده چې موږ الله پاک د امتحان نه رالېږلي یو ازمایش ده او زموږ په ذمه باندې یو څو فرایض لګولي دي څه ذمهدارۍ لګولي دي او د هغې فرایضو دپاره د پوره کولو دپاره الله پاک زموږ نه ګیر چاپېره غونډ کائنات دا خبره تاسو له غور سره وړي غونډ کائنات دي زموږ په خدمت کې لګولي دي سپومې اسمان ور ځمکه او بارانونه او فصلونه او فرشتې او پیریان او ځناور او څاروي دا هر څه دې په خدمت کې ولګول او خدمت کې د دې دپاره ولګول چې دلته چې کوم انسان را لېږلی دي چې هغه د کائنات شهزاده دی د هغه په ذمه یو څو ذمهدارۍ لګولي دي نو هغې ته وي بهی دي به خپلې ذمهدارۍ کوي خو دا غونډ کائنات به د په خدمت کې مثال یې داسې دی لکه مثال کې طور پر یو سړی خپل یو نوکر یا خپل یو منیجر یا خپل یو بل کارنده هغه یو کارخانې ته ولېږي او دې ته ماله دا کار کوي نو د هغه په ذمه مخصوص کارونه دي نو دوه درې کار یي خو د هغې کار به بدله کړي دا هغه چې کوم کارخانې دي د هغې هغه څوکیداران او د هغې هغه چې کوم باورچیان دي او د هغې چې کوم نور کسان دي هغه ټول د هغه یو کس منیجر په خدمت کې لګېدلي څوک ولې په ټایم چې پخوي یا څوک ولې چې دې نور روټۍ پخوي څوک ورته اے سی لګوي او څوک ورته ایټر لګوي او څوک ورته دروازه کولاوي او څوک ولې ګاډي وینځي او څوک یو پکې غوږونه دي یو پکې پوزه ده یو پکې جبه ده او یو پکې لاسونه دي دې پنځو ته وایي حواس خمسا فلاسفران وایي د دې په ذریعه انسان ته ابتدایي علم پته لګي د سترګو په ذریعه ورته رنګونو پته لګي د لرې او د نږدې ورته پته لګي د غوږونو په ذریعه باندې اوازونه اوري د پوزې په ذریعه باندې د بویونو ورته پته لګي د ژبې په ذریعه ورته د ذوقونو او د خوندونو پته لګي چې دا ترسکون دی او که خوږ دی او که تریخ دی او د لاس په ذریعه ورته د پوسو او د کلک او د ګرم او د یخ د دې پته لګي دا پنځه حواس خمسه دي دا پنځه واړه کار کوي موږ چې دیوال ته وګورو دا سپین نه او ډېر نیغ ولاړ دی او ډېر ښه جوړ شوی دی او ډېر اوچت دی دا موږ ته د حواس خمسه په ذریعه پته لګي دا آواز تیز دی دا په دمن دی داسې خوږ دی دا تریخ دی دا الله پاک موږ ته د ابتدایي کائنات د چلولو لپاره یو لار داره هیبو حیوت الرجل ډیر پتاوتا او ګرځیدل د سړي بد ختمې یعنی انسان له ناپاک یو خپل هیبت عزت وقار او دبدبو روح ورکړي دې چې ډیر پتره په ګور دي دا روح ختم شي نو دا منګه دا نبی سم دا کله لګل کړی
اوس دسترګو په ذریعه موږ دا پته لګی دا سړی تیز روان دی او نبی صاحب دا غل دا ولې موږ دا ډېر پتر په ګوډی دی مکه مته دا مساله سړی نبی علیہ السلام ډېر په دغه خبرې کول دا راته کبور علامت ډېر په تیز چغې وال دا راته مکتوب علامت اور دې په مینس کې اعتدال سره خبرې کول دا روحي اړتیا علامت دی اوس ډېر په دغه خبرې کول هم په غوږ وری دا دا وګ نه پته ولګی ډېر په تیز خبرې دا مونږ په غوږ وری خو د تیزو د خبرو نه دا معلومول چې دا کمکل لی اسې چغې وي او دا ډیر په دمه خبرونه دا معلومول چې دا ډیر متکبر سره دی ډیر په دمه د مزان سره پس پس کوي او ته به پس وګورې ځکه نو ته کې تکبر نو دا خبره دا داخل بزرې په دی یو زه راش یا قلم کار دی بیا بدن لې چې اوس به مخ کې رس کوم نو اوس دا غې نه پس وې شروع شي دا درې ملار لکه مثال کې طور پر اوس د دین پس دا معاملې دا خور د پدو لګې چې به دا واز تیز دی دا په دمه دی او دا تیز आवाज وای لګ ساده سړی وي او دا په دما आवाज وای چې دا ډیر متکبر سړی سړی عقل پوښ ته 40 سال نه کم ته معشوم وي او دا 40 سال ته پوره پوخ سړی وي اسی کو جنتیان بل 33 سال وي او دا 33 سال نه ته پوخ سړی وي او دا 40 سال سره دا پوخ والی لګ نور پوښ لکه مثال داسې علما وي چې اوسیز دی غاول پکټي دوی پکټي دوی پکټي دوی او میوي مثلا یو زه دور چې هغه نه بس نور غټیږي نه خو پخیږي لکه مثال کې دوه پر امن یا چې دین و انار دی نو وړی ګونی بیا غټی غټی به دور سی باندې نور غټی خو دا غینه پس پخیږي نو هغه پخیدو کې ځل بیا دغری ودی لګي اوم د کشان د انسان عقل کامل کیږي په 33 سال کې خو پوره شو میوه پوره شو خو پخښه وې ده 40 سال پورې دا پخښ دی باقي وسال نو د 40 سال عمر کې سړی ډیر سولجا هوا او ډیر خوار سړی دی جوشي چې یو سړی عقل کار کوي پیغمبر هم 40 سال خو د وډوال نړۍ روخيان او د 40 سال په عمر کې ډېر ډېر او خوږ سړی شي او د معاشري خلک دی غیر سنجیدون بیا نه لري یعنی وجود الله پاک دله په یو زیر روح کتاب ورکړ نبی زام ته بګران او الله پاک نبی زام باندې سنتیا را وستا زکه په لګ لګ وتر راځلو چې نبی اسلام باندې بوج را نشي یو نه ودا چې په امت هم بوج نه وستو اسلام کی احکامات تدریجی راغلی دي خلک یې د ټول که په یو ځای وته دا غون چې 1066 یا تونه والا ګول نو خلکو به یو خدای باګه مونسته شو وګورو جی ته شو وګورو زکات ته شو که جهاد ته شو څه څه ته شو نو سر کې وته وی بسی سم مګه پر وځی نه وي نو مونځونه کوي نو د سونه کوي نو زکاتونه ور کوي بس سره په الله په جره دي ان لاس کاله په مکه کې وته سره په الله وته وی الله ذن خالق ته او مالک ته او رازق ته کوون کی ذات یوازې د الله دی او داسې الله په جنې دا الله صفات دي مخکرو کو بونو الله نو په جندار نقصان تش ديار لسکاله کې وتا په مکی صورتونو کې صرف او صرف الله پاک چې خلق الله پاک خو په جندو پوره او په جندو نو باقي لسکاله په مدینه منوره کې وتا نو وي مونږ کوي یو کال پسې وتی نه زړه بیا ته مونږ پاس په دې حج مو کې بیا ته مونږ پاس یو روجیب دی دیو ته تدریجی څه کوي چې خلق تنګیږي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.